Assalamualaikum ځوانانو څنګه یې امید لرم چې ښه به وئ او امید دا هم لرم چې تاسو به ورسره پریکټس هم کوئ زما دا کورس هم ګورئ څه مسله پکې وي څه تاسو ضرورت وي ما ته ویلی شئ ما سره رابطه کولی شئ اني ټایم نن زمونږ لیکچر نمبر 3 دی چې هغې کې به مونږ د جاوا سکرپټ ویریبلز ډسکس کوو چې ویریبل څه ته وایي what is variable type of variables کوم دي how to use it او هغې کې var دی let دی او constant دی نو راځي چې دا وګورو چې د introduction یعنې د تعریف پسې variable is a container for storing data values variable can hold different types of data such as number string object and even function variable څه شي variable دا یو ځای وي داسې المارۍ غوندې نه چې هغه تاسو المارۍ جوړه کړي داسې هغې کې تاسو څه کیدئ ټیک شوه یو ځای د سپیشل یو ځای جوړېږي variable هغې ته وایي په دې کې مونږ چې دی که نه مختلف variables کې مونږ نمبر د string هم پکې دی object هم کیدی شي even function هم کیدی مونږ مخکې ډسکس کوو فار ایگزامپل دا وګوره document dot write چې دی نو دی هغه مطلب ده کې لیکلی په string کې آصف رضا ولیکلو ټیک شوه نو دې ځای کې دا چې دی variable name او دلته کې به دا value شي دا موږ څنګه ډیفاین کوو ویریبل نیم لکه موږ ویریبل څه نوم ورکولی شو ستاسو ما نیم ورکړو دلته کې ما پکې ویلیو واچوله آصف رضا لکه دا اوس ما یو المارۍ دی کې دا یو ما د یو نوم دننه کېښو چې اوس موږ ته کله ضرورت وي دا موږ راخلو چې کوم ځای کې استعمالو زموږ مرضي ده دا ډاکومنټ ډاټا کې ګورم مای نیم ما ولیکو نو مطلب د مای نیم څه شي دی دا آصف رضا دی ټیک شو چې دا مطلب دی صحیح ده نو you can create or declare a variable using the var let and constants keyword موږ چې variable declare کوو یا define کوو نو په var په تر باندې let په تر باندې یا constant په تر باندې دا موږ ته var څه ته وایي var کوو دلته کې موږ define کړل دلته کې موږ د نمبر کې ولیکلو var دا موږ declare کوو دلته کې موږ variable وایستو او ته موږ 5 ولیکلو ټیک شو نو دا و دې چې دا document دا try کې موږ دلته کې x لیکو مطلب دا چې دلته کې موږ سره 5 ویلیو راغله ٹھیک شو د دې موږ اوټ موږ سره 500 ټیک شو دا شانې ویریبل دلته موږ مخکې ډیفاین کړی دی او بیا موږ دوباره ډیفاین کوو دلته موږ 10 ورکو نو اوس به دې ځای ویلیو بدل شي دا به شي 10 ویریبل کې څه مسله نشته بیا لیټ کې هم دغه شان سیم پوزیشن دی چې موږ لیټ ولیکلو او x موږ ویلیو ورکړه 5 ټیک شو دا دلته 5 رالو ښه او کله چې بیا موږ دا x دوباره ډیفاین کوو ټیک شو په لیټ کې پوښي لکه x دلته کې موږ لیټ نه لیکو به چې ډیفاین کوو بیا ټیک تا او چې کله موږ مخکې یو ځل ډیفاین کړی دی او موږ دوباره به ډیفاین کوو ویلیو د ډیفرنٹ ورکو نو دلته کې به راځي موږ آیډنټیفایر x already declare لوي دا مخکې already declare شوی دی صحیح ده دا په وار او په لیټ کې دا فرق دی بیا موږ د کانسټنټ مطلب دی چې کانسټنټ هلته کې تا یو ځل ویډیو ورکړه او نو هغه پخه ده بس دا د هغې ویلیو ده خو بیا فار ایگزامپل موږ یې ته ویلیو چینج کوو نو یې باندې موږ اساینمنټ او کانسټنټ ویریبل دا بدل دلته ته ایرر راځي نو دا ورسېدې په دې خبره باندې ها بیا موږ ته ویریبل نیمینګ رول موږ ته چې ویریبل موږ څنګه ډیفاین کوو ویریبل نیمز کین بی انکلود لیټر ډیجټ انډرسکور اینډ ډالر ساین دا په دې انکلود کیږي دا پکې انکلود کیږي لیټرز پکې انکلود ډیجټ پکې انکلود کیږي انډرسکور پکې انکلود کیږي او ډالر ساين پکې دې کین ناٹ سرو د ډیجټ ویریبل کله موږ لکه ډیجټ لکه نمبر نمبر شي سٹارټ کولې ویریبل نیمز ار کیس سنسټیو age and age are different variable دا کین sensitive دا age دلته دا small کې دا age capital کې دا different variable شي result word لکه class return function دا موږ variable نشو کړی راځي د دې پریکټیس وکړو باندې صحیح ده دلته کې براشو او دا موږ یو فایل جوړ کوو دلته کې ټایټل موږ variable ورکو او دلته کې موږ راشو script کو define کو ٹھیک شو او دې څنګه موږ ولیکو اول به variable define کو x 5 شو ټیک شو او دا اوس موږ کنسول کو کنسول دا لاګ وکړو دلته موږ x ولیکو او دې به آوټپوټ اوس چیک کو دلته موږ راشو انسپیکټ کنسول ته راشو دا به زه ریفریش کو ټیک شو دا و دې چې کوم څه 5 رالو اوس کوم بیا موږ دوباره لګولو ویریبل x او دې ویلیو موږ ورکو 20 40 مور کو صحیح شو دا دې ویلیو دلته 40 شو دا تاسو سمپل ویریبل شو اوس چې موږ دا څه کارو کو چې دا موږ کمنټ او دلته موږ ورکو let x is equal to 5 او دې څنګه 5 رالو ٹھیک شو او خو بیا موږ دلته کې ډیفاین کو x equal to 40 ورکو نو دا چینج شو بدل کې دا سکیږي او کنه دلته کې دوباره لیټ لیکو نو دا بدل کې او چې دا آیډنټیفایر x already and we declare دا we already declare دی نو دا په ویریبل او په لیټ کې دا فرق شو
نیکسٹ موږ سره دی کانسټنټ لکه موږ یو کانسټنټ ویریبل والو ټیک شوه او دلته کې موږ ورکو 5 صحیح ده دا خو ټیک شو بیا دوباره موږ x اخلو 40 نو دا ودی چې ایرر راوړي چې کوئی دا وایي چې assignment to constant variable نو لکه دا موږ دغه شانې نشو دا کولای شته شي دا شو اوس فار ایگزامپل دلته کې ما ورکو ویریبل ما وایستو name ما ورکو آسه فرضاً ٹھیک شو او دا زما چې په دلته کې زه په دغه کې براوزر کې شو کوم غواړم دلته کې ورکو document dot write او دلته کې موږ شنه دا کو نیم موږ دلته کې ورکو دلته کې موږ مطلب دا چې موږ دا ویریبل دی دا د ډیکلیریشن طریقه ده او دې څنګه موږ ویلیو ورکا نو دلته کې موږ دا ویلیو لیکنو ضرورت نه لګي موږ کوم ویلیو نو ورکړل دی ویریبل اچ موږ دلته کې کال کو نو دلته کې موږ نیم ولګو دلته کې موږ ډیټا ډسپلی شو نو څنګه مزه وکړو دا سمپل دی خو دا لیټ ویریبل او کانسټنټ تاسو ته پته پکا دا مخ یوز کیږي ټیک شو تاسو په دې باره کې خیال مې نو امید لرم چې رسیدلی وي بیا هم سم مسلې ماته ویل شي ان شاء الله سبا ملاقات کیږي دا الله په